امریکا د غنی له تیښتې نه و خبر او نه مو ورسره مرسته کړې وه. دا چې د غنی او امریکا منځ کې څه تیر شوي دا ټول حقیقت هم دلته راسره وګورئ. سلام، ستړي مشئ، زموږ ډیوا نیوز چینل ته بخیر راغلی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن تیره ورځ د افغانستان د یوې شخصي تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې د غنی د تیښتې څخه یې خبر نه درلود او په دې پروسه کې د غنی سره همکاري نه ده کړې. انتونی بلینکن وویل چې اشرف غنی د تیښتې یو ورځ وړاندې په ټلیفون کې خبرې ورسره وکړې او ورته وویل چې که چیرې خبرې ناکامې شوې نو تر مرګه پورې به جګړه کوي. څو بله ورځ دوی خبر شول چې غنی کابل خوشي کړی دی. په 15 د اگست اشرف غنی خپلو ساتونکو ته وویل چې د دفاع وزارت ته ولاړ شي، ځکه دی پلان لري چې د دفاع وزارت څخه لیدنه وکړي او د هیواد د روانو پوځي حالاتو په هکله دفاع له وزیرانو سره وګوري او پوځي عملیات وڅاري. د ورځې په 11 بجو غنی د تیښتې تیاری بشپړ کړی و او د افغانستان څخه په تیښته وکړه. د غنی تیښتې غوغا جوړه کړه او کابل د بې سرنوشتۍ سره مخ شو. په هغه وخت کې طالبانو خپلو جنګیالیو ته امر کړی و چې کابل په دروازه کې ودرېږي او کابل ښار ته نه دننه کیږي، ځکه خبرې روانې وې چې کابل په سوله ییز ډول تسلیم شي. خو کله چې غنی وتښتېدو نو وروسته په کابل کې د فرصت طلبو کسانو له لورې په کابل کې د چور ویره رامنځته شوه او خلکو د طالبانو څخه وغوښتل چې سمدلاسه ښار ته دننه شي، نظم او امنیت ټینګ کړي. هماغه و چې طالبان کابل ښار ته دننه شول، د غنی ژوند ته په واقعیت کې هیڅ خطر نه و متوجه، مګر هغه ته نږدې کسان وایي چې غنی د تیښتې دا ډول لاره ځکه غوره کړې وه تر څو په غیر قانوني ډول د زیاتو نغدو پیسو لاره په لاس ورشي. خو غنی د پیسو د تښتولو تورونه ردوي. پرون یې هم په یوه پیغام کې وویل چې هیڅ ډول غلا یې نه ده کړې، خو شنونکي وایي چې غنی تل دروغ وایي، ځکه د هغه شاوخوا ټیم مکمل د غلا ټیم و. غنی هغه ښه پیژندل، خو بیا یې هم حمدالله محب او فضلي د ځان سره ساتلی او ټول واک یې هغوی ته سپارلی و. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. د ویډیو په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې راسره شریک کړئ او د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ ډیوا نیوز چینل ته سره سبسکرایب کړئ.